د عبدالغنی سیار چینل ته د مینوالو ته د یو ځانګړی شعر ډالۍ کوم او د ده په مینه چې لیونۍ مینې ګزارا کړه د روپۍ مې نه کوې لږ د پښتو خیال مې ساته چې په بګۍ مې نه کوې او زما د خیال موټرسیکله دومره تیز روان یې خیر خو به وي لږ کې په خود شه بړبکۍ مې نه کوې او ته خو د زلپو کمسۍ بیا رسۍ کوې لګیا یې زړګیا دا چې د یار حال وي په زندۍ مې نه کوې د بنګو بوټ یا د خمار نه د نفرت نه لرم په دې ویرېږم چې په ریښه مې رسلۍ مې نه کوې بل باچ دی چې دا د بڼو ټوپک ته یې ما ته رانیولي دي ټول هسې نه ګوته درنه ورشي شرمرۍ مې نه کوې او سیار صاحب یې چې خند به نه زما ماشوم زړګی به رنګه وکړي بیا به یې سوخ کړه روي سلګۍ سلګۍ مې نه کوې هسې نه مورې که جوهر ته غېږ ته ورغلمه اخو اوس دومره سمندای دی په ګدلۍ مې نه کوې ډېره مننه کوم سیار صاحب ډېره مننه ژوندی دی خوشحاله اوسئ